Man, text Manu. How many bank of bill ki text Manu? زمنګ دا آل موبایل اسوسیشن دکاندارانو نه کوم شوی دی زمنګ مطالبه دادا د حکومت نه چې بل فرض کا دی کم ټیکس لګولې دی یو خدا ټیکس کم دی دا د حد نه سیوا دی سیکنډ آپشن دا دی چې یرا کم زمنګ تاجران پېښور تلل شي پېښور نه مطلب سامان اغوی را چوت کی لار باندې مطلب عام پولیس کسٹم والا هم نه عام پولیس وی چې هغه د اغوی نه د لکونو روپو مطالبه کوي حالانکه هغه د 5 لاکھ روپو د اغوی سره سٹاک وی او 2 لاکھ 2.5 لاکھ روپۍ د اغوی نه مطالبه کیږي د اغوی نه غسته کیږي نو مونږه عمران خان صاحب ته دا ریکوست کوو چې یاره تا خدا خبره کړی دا چې زه به غریب له روزګار ورکوم حالانکه دا خو روزګار ورکول نه شو دا خو غریب ختمول شو او بطور مونږ دا نه وایو چې یاره یو ملک بغیر ټیکس نه چلیږي خامخا به ټیکس ورکول کیږي خو لیکن په جایز طریقې سره کم انډراید فون چې مطلب 10,000 روپۍ فون دی هغې باندې مطلب اغوی مطلب 8,000 روپۍ 9,000 روپۍ ډیوټي غواړي نو آیا دا چې دا سیستم روان دی دا ټول پروګرام کپنۍ ته روان دی یو برینډ به چلیږي حالانکه مارکیټ کې چې کم لوکل خلک دي چې هغه د بهر نه امپورټ کوي هغه د چاینا نه امپورټ کوي نو مطلب اغوی به ختم کړي لول شکریہ دا کوم ازو تاسو به دې خبره په حکم چې دا ټیکس په صحیح حساب دی زمونږ دلته غریبه طبقه ده دا خلک چې ځنه د بهر ملکونو نه کم یوز فون راوغواړي نو دی په هغه یوز فون باندې د نوې فون کم ټیکس چې اغه مثلا د 1 لاکھ روپو یو موبایل له پغی باندې 45,000 روپۍ ټیکس دی اوس دا یوز فون د واغستو الته په 50,000 روپۍ 45,000 روپۍ واغستو نو په پاکستان کې به دا اغه نوې فون 45,000 روپۍ ټیکس ورکړي نو د ساغه سټ قیمت بیا 1 لاکھ روپو ته ورسېدو نو مونږ دا وایو چې هرته کم سه کم زمونږ د غریب عوام ته چې کم یوز فون راځي او د هغه یوز فون باندې چې کم ټیکس لګولې د کم نوې فون چې کم ټیکس دی اغه په یوز فون باندې دی یو سړی د بهر ناراضي په جیب کې وسره یو سټ دی د خپل استعمال سټ دی نو اغه باندې 40-45,000 روپۍ په کم لیول باندې هغه ټیکس ورکی مونږ ته دغه ټیکس خلاف یو.